علیکم ورحمة الله وبرکاتو. د څلورم ګروپ ملګري په شخصي کې پوښتنه کړې وه چې د حیض په حالت کې د ښځې سره جماع څنګه ده که یو سړی وکړي. محترمه، په قرآن عظیم شان کې الله جل جلاله راته وایي ولا تقربوهن حتی یطهرن، ما ورجندې کېږي تر څه وخت چې دوی پاکې شوي نه وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي لکه ما فوق الازار، تر لنګ یا تر پرداکه برسېره نه هغه تاسې نپه پر اخیستلی شي، نور وتې به نه کوئ ورسره، او حرامه ده. او که څوک حلاله وبلي کافر کېږي. مراقي الفلاح حج تتاویز په 114 باب الحیض. او په فتاوا هندیه کې وایي که سړي د ښځې سره جماع وکول په حالت حیض کې، دی په دې علم هم لري چې دا ناروا ده، خو فلیس علیه الا توبه والاستغفار، توبه دې وکاږي او مغفرت یې د الله وغواړي، ګناه کبیره یې وکوله. او مستحب دې ده لره چې 1 دینار هغه یا نصف دینار هغه خیرات کې. هندیه جلد اول صفحه 19 الفاظ رابعه في احکام الحیض والنفاس. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.